مثال خطره ده. گمراهی دومره زیاته شوې ده مثال خطره ده. دنیا کمال ته رسیدلې د زوال خطره ده. گمراهی دومره زیاته شوې ده مثال خطره ده. دنیا کمال ته رسیدلې د زوال خطره ده. لکه اسلام به یو ځل بیا د کفر ملا ماتوي، لکه مهدي اوس په راتلو ده د دجال خطره ده. مننه. لکه اسلام به یو ځل بیا د کفر ملا ماتوي، لکه مهدي اوس په راتلو ده د دجال خطره ده. او متاثر صاحب په سړک باران د لیونی سنگار د هم ورانوي، جوړې ورانېږي ستا د غونډې ځنې خال خطره ده. او ریبیاره زا ایجاد ساده جانان ته دا ووایا، در پسې مري زیاته د نوره کلیوال خطره ده. او دا یو څو شعر دي چې یار نه وی تیارې به وې رڼا چا جوړوله. که یار نه وی تیارې به وې رڼا چا جوړوله. دنیا ته څه حاجت و او دنیا چا جوړوله. که یار نه وی تیارې به وې رڼا چا جوړوله. دنیا ته څه حاجت و او دنیا چا جوړوله. دا ټول غرض یې ته وې د دوه جانو سرداره. آدم چا جوړوله او هوا چا جوړوله. مننه. دا ټول غرض یې ته وې د دوه جانو سرداره. آدم چا جوړوله او هوا چا جوړوله. او کافره ته چې مړ شې نو دغه به دې راپاسئ. دا موټي عمره خاوره کې دا سا چا جوړوله. مننه. کافره ته چې مړ شې نو دغه به دې راپاسئ. دا موټي عمره خاوره کې دا سا چا جوړوله. او دا زړه مې آینه وه چا نظر برداشت نه که. دا ماته آینه به راته بیا چا جوړوله. دا زړه مې آینه وه چا نظر برداشت نه که. دا ماته آینه به راته بیا چا جوړوله. او خاموشه خاموشي به وه که زړه کې مې څوک نه وی، زما په دې سینه کې به غوغا چا جوړوله. نه خاموشه خاموشي به وه که زړه کې مې څوک نه و، زما په دې سینه کې به غوغا چا جوړوله. او معذرت سره اجازه خودغرض یاران که نه وی شبه نه وه، په ما پسې به دغسې خندا چا جوړوله. څه د ځوانۍ نشه ده او څه مې بنګ تباه کي. زه په رنګونو مین ما هسې رنګ تباه کي. صغیر صاحب زما بابا ده که نه زه هم د ده غوندې یم. آدم غنم تباه کو ما به غنم رنګ تباه کي. زما بابا ده که نه زه هم د ده غوندې یم. آدم غنم تباه کو ما به غنم رنګ تباه کي. پیغلو عزت تباه کي، یارانو سنگ تباه کي. پښتانه جنگ خوښوي هر څه خو جنگ تباه کي. پیغلو عزت تباه کی، یارانو سنگ تباه کی. پښتانه جنگ خوښوي هر څه خو جنگ تباه کی. کله ناکله سړی دومره بیوا کوي چې کله ناکله سړی د رباب ټنګ تباه کی. او دوه شعر دي چې ته بد را سره وکې زه دعا در پسې وکم. هزار په کومې خولې به زه اشنا در پسې وکم. ته بد را سره وکې زه دعا در پسې وکم. هزار په کومې خولې به زه اشنا در پسې وکم. او دا گپ مګنه یاره کله کله خو را درومه. قسم د خودکشي به په رښتیا در پسې وکم. او تراب صاحب دغه څو شعر دي چې له سپین رخسار چې تورې زلفې مازدیګر واړوي، لیوني زړه سره مې دا سړی په شر واړوي. له سپین رخسار چې تورې زلفې مازدیګر واړوي، لیوني زړه سره مې دا سړی په شر واړوي. لکه مثال د جانان غم به درته وښایمه، ما چې قسمت واړوي ما په سره کافر واړوي. او ما په ټوپک باندې د نه وجني زه داسې مرمه، ما ته دې وګوري له ما نه دې نظر واړوي. او ما په ټوپک باندې د نه وجني زه داسې مرمه، ما ته دې وګوري له ما نه دې نظر واړوي. په میکده کې نن ساقي زه تر سهاره کښېنم، یاران چې کور ته ځي په ما پسې دې ور واړوي. او د رب نظام ده په ظالم باندې ظالم راولی، په ما دې وکړل خو په تا به زورور واړوي. د رب نظام ده په ظالم باندې ظالم راولی، په ما دې وکړل خو په تا به زورور واړوي. او اجازه نه مې که پوره د چا د وصل ارمان، بیا به پوره شي خو چې خاورې مې په سر واړوي. نو ته خو به یې خامخا غصه پروردګاره چې دین ایمان د خلکو شو پیسه پروردګاره. تراب صاحب نو ته خو به یې خامخا غصه پروردګاره چې دین ایمان د خلکو شو پیسه
پروردګاره نهر له ور نکړه کاسیره پروردګاره خو ډیره ضروری او عمره پروردګاره مننه نهر له ور نکړه کاسیره پروردګاره خو ډیره ضروری او عمره پروردګاره ګناه کوي ترې هیروي توبه پروردګاره ساتي دغه جنت ته اراده پروردګاره مننه ګناه کوي ترې هیروي توبه پروردګاره ساتي دغه جنت ته اراده پروردګاره او نن راغله بیا ورای نسی هغه پروردګاره چې داسې په باران دې کړلم د پروردګاره نن راغله بیا ورای نسی هغه پروردګاره چې داسې په باران دې کړه لم د پروردګاره او نن بیا د یو بچی وینې په ځمکې باندې توی وې نن بیا شهید سلې و بسته پروردګاره نن بیا د یو بچی وینې په ځمکې باندې توی وې نن بیا شهید سلې و بسته پروردګاره او د زړو منافقان دي خو جامې په تن سپینې پنځه وخته کوي درته سجده پروردګاره او زما په ژوندانه باندې چې مخ د دجال تور کی بیګو خیل صاحب زما په ژوندانه باندې چې مخ د دجال تور کی بس وخت د میدی راولا و پروردګاره او رضا شي کډیر ویرا نه خفه پروردګاره اجازه دې چې ور واخلم نامه پروردګاره ډیر مننه شکریا رضا شي کډیر ویرا نه خفه پروردګاره اجازه دې چې ور واخلم نامه پروردګاره